سلام قدرمنو لیدونکو د کابل کینګ ټولو لیدونکو ته هیله لرم چې روغ جوړ اوسئ. تاسو ته یو څو شعرونه وایم. دا چې دا شعرونه د چا دي د هغې په اړه هم تاسو ته معلومات ورکوم. لومړی تاسو ته شعر وایم. زړه چې مات شي درد یې هم زیات شي، زړه چې مات شي درد یې هم زیات شي، څوک چې مین شي پیغان یې هم زیات شي. نه زړه صبرولی شي او نه یې هم د یاده بستلی شي. غواړئ چې د دې شاعر په اړه معلومات پیدا کړئ نو ویډیو تر پای پورې وګورئ. د دې سوال ځواب به تاسو په خپله پیدا کړئ. نو هیله لرم چې تر پایه پورې وګورئ. مینه بربادي ده لاړه تېره شوه، دا یو ناکامي ده لاړه تېره شوه. مینه رسوایي ده لاړه تېره شوه، ګوره ستا بې وفایي ده لاړه تېره شوه. مینه پاچاهي ده لاړه تېره شوه، دا یوه دوره ده لاړه تېره شوه. دا یو لیونتوب دی لاړه تېره شوه، دا یو مجنونتوب دی لاړه تېره شوه. دا یوه ډیوه ده لاړه تېره شوه، دا یوه شپه ده لاړه تېره شوه. بس دی مزدلفې ګلې اوس هوښیاره شه، دا یا ناداني ده لاړه تېره شوه. نادان شوم بې پروا شوم، د هر چا د سترګو زه پناه شوم. خمار شوم زه نشه شوم، په مینې کې ایثار شوم. بدنام شوم زه رسوا شوم، ناکام په دې دنیا شوم. آسمان سره قصې کوم، سپوږمۍ سره جګړې کوم، باران نه زه ګیلې کوم، د مینې نه توبې کوم. څنګه دی چې زما نه زړه تور شوی دی، داسې مې دا ستا نه زړه تور شوی دی. او هغه یو سړي چې ځورولی یم اوس مې د هر چا نه زړه تور شوی دی. او چې ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي، او چې ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي، چې زه یې یار کړم بیا یې 600 یاران پیدا شي. او بصیر صاحب په دې دور کې بیخي غزل لیکل بیخي کفر دی، چې زه یې ولیکم بیا وروسته یې شاعران پیدا شي. دا ستاسو کلي کې مې زړه پاتې دی، دا ستاسو کلي کې مې زړه پاتې دی، ورباندې خیال ساته دلته مېلمه پاتې دی، ورباندې خیال ساته دلته مېلمه پاتې دی. او هر سړي د یار په څنګ کې ښه مزې وکړ دی، زما قسمت څنګه ویده پاتې دی. او سترګې به یې وباسم چې سترګو ته یې ګوري څوک، سترګې به یې وباسم چې سترګو ته یې ګوري څوک. او ما یې ټوله مینه هغه سترګو سره کړې ده. حالاتو راکو که بخت راکو، هر څه چې و ګزار یې سخت راکو. ما ویلې دنیا سره به جنګ کوم، ما له یو سړي سخت شکست راکو. ویرېږم ګنې پوهېږم په هر څه پروردګاره، ویرېږم ګنې پوهېږم په هر څه پروردګاره. او حالاتو راته لاس ایښې په خوله پروردګاره. څومره خوږ څومره خواږه ملګري، د محبت د ښار درانه ملګري. څومره په سخته شول راټول ملګري، څومره په اسانه شول خواره ملګري، د محبت د ښار درانه ملګري. وی عادت مې خاموشي دی هر قدم وفا وفا یم، عادت مې خاموشي دی هر قدم وفا وفا یم. افسوس خبره دا ده چې مین په بې وفا یم. هیله ده چې شعرونه مې لیدلي او د شعرونو څخه مو خوند اخیستی. دا چې د دې شعر شاعره څوک ده په دې به هم پوه شوي یاست. که غواړئ چې نور هم ښکلې ښکلې ویډیوګانې وګورئ نو زموږ چینل خوښ کړئ او د زنګولۍ بټن ته فشار ورکړئ.